बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स कंडीशनल फॉर्मेटिंग باندې موږ په تیر شو ویډیوز کې یو څه خبرې کړې وې نن موږ راځو تاسو ته د کنډیشنل فارمیټینګ په بیس باندې یو سرچ بار جوړوم چې موږ سره څومره هم ډیټا ده لارج ډیټا ده یا سمال ډیټا ده په هغه کې زه او سیم نیم چې وته موږ وایو هغه پکې زه سرچ کوم نو یو سرچ بار موږ جوړو چې موږ هغه کې نوم ولیکو موږ نوم رائټ کو او په څومره هم ټیبل چې دی هغه کې هغه نیمز څومره هم چې دي دوه دي درې دي څلور دي شپږ دي چې هغه موږ ته هایلایټ شي ویور زما نوم شمشاد دی او تاسو ګورئ دانش کمپیوټر نو د دې کار دپاره راځو موږ خپل مایکروسافټ ایکسل شیټ چې دی دا زه اوپن کړم نن به موږ درې څلور پنځه فارمولې کوو یو به موږ کنډیشنل فارمیټینګ په بیس باندې راځو موږ به سرچ بار جوړو هغې دپاره موږ دا ډیټا جوړه کړې ده بیا به راځم ملټي سلیکشن به کوم او زه به جمع سمیشن به څنګه راوباسم د مختلف قسم ټیبلز دي موږ سره څلور پنځه شپږ اته ټیبلز دي په دې به زه په یو کلیک باندې سمیشن څنګه راوباسم د هغې نه پس به زه فارمولاز استعمالوم کوم ته چې موږ لاجیکل فنکشن وایو په هغې کې اینډ شامل دی آر شامل دی او ناٹ شامل دی په اینډ آر او ایکس آر او آر اینډ آر باندې موږ مخکې هم ما یو ویډیو جوړه کړې وه خو دا ځل موږ چې کوم ویډیو جوړو دا ټوټل اکاونټ بیس باندې دی په دې کې موږ اکاونټینګ بیس باندې کار کوو بونس به چاته لګي چاته به نه لګي نو راځو موږ سټارټ اخلو لومبی زه کنډیشنل فارمیټینګ کنډیشنل فارمیټینګ څنګه چې تاسو ګوره چې دلته څه عزیر ولیکم موږ سره دا ټول دلته کې عزیر سلیکټ شي زه کوشش کوم دلته کې زه ولیکم جنید ولیکم څنګه چې زه جنید ولیکم او دا زه کلیک کوم نو تاسو ته ګورئ چې جنید چې څومره هم دی هغه موږ سره هایلایټ شي دلته کې کنسیډر که زه ولیکم دانش چې څنګه دلته بار زه کلیک کوم دانش چې څومره ډیټا ده دا ما سره هایلایټ شي دا ډېر سمپل دی دې دپاره به داسې کار وکړم چې لومبی خو به زه کنډیشنل فارمیټینګ ته راشم او څومره هم چې ما سره رولز دي په دې ټیبل چې ما څومره هم رولز اپلای کړي دي زه به هم چې رولز پر انټایر شیټ په شیټ باندې چې څومره هم کنډیشنل فارمیټینګ رولز دي دا رولز ته ما واش کړو نیکسټ به زما سټپ دی چې زه به راشم دا ټوله ډیټا به سلیکټ کړم د ډیټا د سلیکشن نه پس به زه راشم کنډیشنل فارمیټینګ ته کنډیشنل فارمیټینګ کې به راشم نیو رولز ته نیو رولز به کلیک کم او یوز فارمولا ټو ډیټرماین ویچ سیل ټو فارمیټ دا به زه کلیک کم دلته به کلیک کم او زه به دا کوم ځای کې چې زه د سرچ دپاره نیم لیکم هغه سیل به زه کلیک کم زه ورته یم چې دا سیل به موږ سره برابري د دې سیل دلته مې کلیک کړه چې دلته زه کم سیل هم کلیک کوم دې سیل کې کومه ډیټا هم زه لیکم هغه مې کلیک کړه او بیا زه راشم دا لومبی سیل به ورته زه ټارګټ ورکړم په دې کې موږ یو کار صرف دا وکړو چې دلته کې ما سره کم رو نمبر دی دا به زه انلاک کړم انلاک مطلب دې سره چې د ډالر دا کم ساین دی دا به زه ډیلیټ کړم دا ساین ما ډیلیټ کړو دې نه پس به زه راشم فارمیټ به کلیک کړم او فل کلر ته به راشم د خپل مرضي مطابق که تاسو افیکټ اپلای کوئ دلته کې زه ټو کلر افیکټ اپلای کوم یو کلر به داسې افیکټ اپلای کوم او بل کلر به ورسره لږ ډیب افیکټ اپلای کوم دا به زه اوکې کوم اینډ اوکې اینډ اوکې اوس راشم موږ پې ټرای کوو دلته فار ایګزامپل زه ولیکم جنید څنګه زه کلیک کوم تاسو وګورئ جنید چې څومره هم زما سره په دې ډیټا کې هغه ټول به ما سره هایلایټ کېږي دا شان زه راشم زه ولیکم دانش چې کلیک کوم دانش ما سره په لاندې ټیبل کې هایلایټ شو زه راځم بیا لیکم عزیر زه کلیک کوم عزیر مې ولیکل او څنګه چې ما انټر پرس کړو عزیر چې څومره هم په دې ما سره ټیبل کې نیمز هغه ټول سلیکټ شو یو ځل راځم بل ټرای پې کوم بل نوم لیکم فار ایګزامپل زه ولیکم کمال چې کمال زه ولیکم د کمال ډیټا ما ته هایلایټ شو څومره هم ما سره په انټایر ټیبل کې په دې ډیټا کې چې څومره هم ما سره کمالز نیم اگر چې د هغې مارکس چینج دي خو ما سرچ بای نیم کړی دی نو څومره هم چې کمال زو هغه ټول ما ته هایلایټ کړو نو په داسې طریقه باندې د کنډیشنل فارمیټینګ په بیس باندې موږ یو ټیبل جوړو هغې ته موږ وایو سرچ بار څنګه چې موږ ټاپک ورکړی دی سرچ بار د نیم مخې ته به زه نیم لیکم او د هغې نه پس به زه انټر کلیک کوم په ټیبل کې چې څومره هم ما سره نیمز دي هغه ټول به ما ته هایلایټ کېږي ما په خیال دا به کلیري راځو موږ نیکسټ چې زموږ کوم ټاپک دی هغه موږ سره دی موږ به سمیشن څنګه کوو
مونږ ته ټیبلز دي 3 دي 4 دي 15 دي 6 دي 10 دي هر څومره ټیبلز دي او هغه زه کویک سلیکشن کوم دا غو د لپاره به داسې کار وکم چې لومبه ټیبل به سلیکټ کم د انسر د لپاره به یو سیل ایکسترا سلیکټ کم ورټیکل اینڈ هاریزونټل بوث ساید کنټرول په پریس کم زبراشم بل ټیبل به سلیکټ کم دغه طریقې سره کنټرول پریس راشم بل ټیبل سلیکټ کم او لاست کې اخیری ټیبل د سلیکټ کم کنټرول با ریلیز کم او زبا الټ او ایکوال پریس کم څنګه چې زه الټ او ایکوال پریس کم تاسو وکړو څومره هم چې ټیبلز دي د ټولو ټیبل سمیشن راغلی دی سمیشن د ټیبل تاسو وګورئ سمیشن د ټیبل رو وایز هم راغلی دی او سمیشن د ټیبل کالم وایز هم راغلی دی موږ سره کالم وایز سمیشن دی اینڈ دیس از رو وایز سمیشن نو ما بخیال دی کوم دومره څه خاص ټیکنیکل پوینټ نشته چې کله به کلیر نه نو اوس راځو مونږ زموږ نیکسټ چې کوم کلاس دی هغه مونږ لاجیکل فنکشن استعمالو اوس لاجیکل فنکشن د لپاره زه د دې ټیبل لک ایکسپلینیشن کوم ایکسپلینیشن داسې دی چې ما سره نیمز دي نیمز کې روهیل جنید کمال عزیر اگین روهیل اینڈ جنید بیا ورپسې ډیزیګنیشن دی یو ډاکټر دی بل انجینیر دی بل هم ډاکټر دی بل هم ډاکټر دی بل مینیجر دی اینڈ د لاست ون از ډاکټر بیا ورپسې د بیسک سیلری دلته راشه مو لیکل بیسک سیلری یا سوري سیلری مې لیکلې 15000 16 14 18 19 and 50 بیا ورپسې د بونس په بونس زه فایند اوټ کوم د ډیزیګنیشن په بیس باندې لکه زه د اینڈ فارمولې په ذریعہ باندې لیکم چې کوم کسان ډاکټرانی هغه ته د بونس ولګي یا څوک انجینیرانی هغه ته د بونس ولګي اینڈ فنکشن مونږ په مختلف طریقو باندې استعمالولې شو د نه مخکې مونږ سیشن وایز استعمال کړو زه اوس راځم اولی کم ډایرکټ کې تیر شوی ویډیوز کې ماته اوس دا خبره کلیر کړې و چې د اینڈ نه پس با ما ابسنت او پرزنت کلیر کول نو ما به اف فنکشن لګول ډایرکټ ز اف فنکشن نه سٹارټ کوم زه اولی کم اف بریکټ شروع بیا اولی کم اینڈ اگین بریکټ او نو لیکل اف کنډیشن د لپاره بیا مو لیکل اینڈ زما لاجیکل فنکشن چې کوم دی او لیکل اینڈ بریکټ اوپن او راشم سیل مو ته سلیکټ کړو چې دا سیل د دې سیل تاسو وګورئ چې دا سیل برابر دی د سو د ډاکټر کدا سیل د ډاکټر برابرۍ بریکټ کلوز اینڈ کاما نو دته 500 روپے انکریمنٹ ولګوا ادروایز سیل خالی پریدا سیل خالی پریدا مطلب دا دی کچره دا ډیزیګنیشن کې ډاکټر نه بل څه ډیزیګنیشن نه بیا ورته سیل سکه خالی و پریدا څنګه چې زه انټر کم تاسو کو ته ډاکټر ته 500 روپے بونس ولګو فارموله دا ډرایګ کم تاسو کو ته چې څومره هم ما سره ډاکټرز دي هغه ته 500 روپے انکریمنٹ ولګیدو او انجینیر او دا مینیجر دې ته انکریمنٹ ولګیدو دا موږ سره لاجیکل فنکشن اینڈ کوم چې ما استعمال کړو نو په خیر کلیر وي دا ټینشن پکې نشته اوس دلته کې زه راځم ما سره آر فنکشن دی د آر فنکشن موږ سره طریقه کار دا دی چې دې کې به زه مختلف قسم فنکشن اپلای کولی شم مختلف قسم کیټیګریز چوز کولی شم لکه زه وایم چې په دې شیټ کې ډاکټر او کوکتا یا مینیجر او کوکتا د انکریمنٹ ولګي ډاکټر ته دی نه لګي کلیر زه وته سلیکشن ورکوم دلته خو ما صرف یو سلیکشن ورکړو په اینڈ کې دلته کې ما یو سلیکشن ورکړو چې یو ډیزیګنیشن ته دی ولګي دلته کې زه ملټي سلیکشن ورکول شم لکه دلته زه ولیکم ایکوال ټو بیا ولیکم اف بریکټ شروع او ولیکم آر اینڈ اگین بریکټ شروع زه ته هم دا سیل وګورم کدا سیل برابر شي د سو د مینیجر سپیلنګونه په خیال ساتئ کاما او واپس دا سیل کلیک کم چې دا سیل یا دا سیل برابر شي د کوک کدا سیل د مینیجر برابر شي یا دا سیل د کوک برابر شي نو هغه ته 500 روپے انکریمنٹ ولګوا ادروایز سیل خالی انټر وکم ګوره ډاکټر دې انکریمنٹ نشته دلته دراشم دلته وزولې کوم 0 and 0 and 0 ګوره ډاکټر ته انکریمنٹ نشته دغه شان کوک ته 500 روپے کمال ته مطلب چې کم کوک ته هغه 500 روپے او مینیجر ته هم 500 روپے نو په اور باندې مونږ مطلب دا دی چې د کې مونږ سره آپشن شته ډاکټر کوک څومره هم چې ته کیټیګری سلیکټ کې هغه سلیکټ کا فارمولا کې بریکټ بند کا انکریمنٹ وته سلیکټ کا 1000 لګے 2000 لګے 500 لګے او دا نه پس بیا انټر
اوس داسې کار دی ان کیس چې فرض که ما سره یو ډېره لارج ډیټا انتهایی لارج ډیټا ما سره مختلف او لارج ډیټا کې ما سره مختلف قسم ډیزیګنیشن دي سویپر دی کوک دی ډرایور دی پرچیزر دی اسسټنټ دی وغیرہ وغیرہ خو ما ته اډر میلو شي د بره طرف نه چې صرف ډاکټر ته د انکریمنټ نه لګي صرف ډاکټر ته د انکریمنټ نه لګي باقي چې څومره هم ډیزیګنیشنز دي ټول ته د انکریمنټ ولګي دا غته لپاره د فنکشن استعمالوم لاجیکل فنکشن چې ما سره کوم دی هغه دی ناٹ دلته زه ولیکم equal to f bracket شروع not بیا bracket شروع اور اعظم ډیزیګنیشن سیل وته کلیک کوم چې ډاکټر equal to دا سیل equal to ډاکټر دا سیل ډاکټر bracket بند comma 500 otherwise empty cell bracket ورپسې بند شي راځو دا فارموله لږ ایکسپلین کوو لکه دلته ما لیکلي not لومبی دلته ما ولیکل if کچرې دا سیل کوم سیل چې ما کلیک کړی C16 دا not equal to doctor if this cell is not equal to doctor کدی سیل کې ډاکټر نه نو هغه ته د 500 روپے انکریمنٹ ولګي کچره ډاکټر پکې اذروایز بلینک سیل پکار څنګه دا انټر کم ټوکې ډاکټر د دلته او ما وچ کله ډاکټر نه په سیل کې البا انکریمنٹ لګي ډاکټر دې انکریمنٹ ونه لګي دا او چې څنګه زه کلوز کم څومره هم چې ما سره ادر کیټګریز والدي انجینیر دې کوک دې دا مینیجر دې د انکریمنٹ لګیدل دې دا ډاکټر دې زه راځم د نه جوړوم پرچیزر څنګه زه پرچیزر کلیک کوم تاسو کو ته هغه د انکریمنٹ دا موږ سره لاجیکل فنکشنز دي موږ په مختلف طریقو باندې استعمالو زما په خیال داسې بس پوینټ نه چې کلیر شوی نه بیا هم که څه داسې خبرې چې تاسو کلیر نه وي یا تاسو په ذهن کې خپل ډیټا چې یاره داسې ډیټا باندې زه اینډ آر یا ناٹ یا ایکس آر فنکشن استعمالوم څنګه طریقه کار وي موږ ته کمنټ وکړئ کمنټ کې پکچر راوړئ ډیټا به موږ تاسو ته په هغه طریقه وښو چې تاسو ډیټا باندې به موږ اینډ آر یا ناٹ فنکشن څنګه استعمالو والسلام